زما علاقه خوړه دې برباده چرته نشي او دعا کوم چې ډکه د فساده چرته نشي زما علاقه خوړه دې برباده چرته نشي او دعا کوم چې ډکه د فساده چرته نشي اوسیږي پکې ښکلي مشران ښکلي ځوانان او کوڅې مودې ابادې پکې ګرځي ماشومان اټک د پل نه دی خوا به موږ نشته دی خفګان او وریږي پکې شپه ورځ هواګانې او باران او زمونږ هر یو کار د نامراده چرته نشي او دعا کوم چې ډکه د فساده چرته نشي زما علاقه خوړه د برباده چرته نشي او دعا کوم چې ډکه د فساده چرته نشي او زمونږ د نظامپور خلکو کې ډیر زیات محبت ته الله مونږ ته راکړي مرتبه او ښه عزت ته زمونږ په هر یو کار کې انصافي او شریعت ته غرور فخر پې نه کړو که راکړی خدای دولت ته او د خور حق چې هیر وي ورځ به یې ښاده چرته نشي او دعا کوم چې ډکه د فساده چرته نشي زما علاقه خوړه د برباده چرته نشي او دعا کوم چې ډکه د فساده چرته نشي او چې څوک د ژوندون پوښتنه نه کوي جوړیږي چې څوک د ژوندون پوښتنه نه کوي جوړیږي د سوي زړه د حاله چې هیڅوک نه خبریږي په غم او په خفګان باندې چې خلک خوشحالیږي هر څوک چې بې نوا او بې سلامه پې تېرېږي نو لقمان دلسوز د داسې بې بنیاده چرته نشي چې زما په دواړو سترګو کې به اوښکې تاوېدلې بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې کولې زما په دواړو سترګو کې به اوښکې تاوېدلې بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې کولې او قسم دی چې بېواره مې سلګۍ خولې ته راتللې بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې کولې په غم او په ښادۍ کې به د یو بل تابعدار په دین او په اسلام به سر بایللو ته تیار وو کمی به څه کې نه وو د الله شکر ګزار او د پاک الله د یرې نه مو اوښکې تویولې بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې او چې هر کس به غریب نه به پیسه نه به خاني وه زمونږ لږو پیسو باندې روانه زندګي وه هېڅ غم خفګان مو نه و په هر ځای کې خوشحالي وه او د ځان نه به نه مور او نه به پلار جدا کولی بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې کولې زما په دواړو سترګو کې به اوښکې تاوېدلې او بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې کولې اوس نن سبا چې ګورې د هر چا سره دولت دی په هر ځای کې اساني ده په هر ځای کې سهولت دی خو بیا هم په هغې کې د یو بل نه نفرت دی او پخوا به مونږ هېڅکله رشتې نه ختمولې بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې او چې د هرې یوې ښځې د حیا عزت جامې وي د هرې یوې ښځې د حیا عزت جامې وي د کوره چې وتلې اچولي به یې بورکې وي قسم په خدای چې ډکې د حیا او د پردې وي نو لقمان دلسوز خو ځکه په شعرونو کې ستایلې بابا چې راته کله پخوانۍ کیسې